خلق وای چې معاشر دی احتساب دی خلق وای چې معاشر دی احتساب دی کامل خدای لمانده خلګو حساب غواړي درنو مینوالو تاسو خپل کوربا نجیب ترین تاسو په درانه چوپړ کې په دې هله حاضر دی چې تاسو به هم د نجیب په شان روغ جوړ او خوشاله یست هله لرم چې تاسو به کړی کې خوښنی او پریشانی تر پښو لاندې کې خوشاله او خنداګانی به د ځان شناخت وکړئ ما اوریدلې دي تاسو هم اوریدلې دي اکثره داسې خلک چې زما او ستا په وټو باندې ډېر ځاکیانو پر رسېدلې خو بدبختانه تور داسې خلک هم پکې ستا زما سېونه سې تر ما پورې چې ما څه اوریدلې دي هغه په کار داده چې در تاسو هم در ورسوم چې هغه د زده کړې د خوا ډېر کمزوري وي نور باندې موږ نه ځو چې د کورنۍ د خوا ته څنګه یې بیکګراونډ دې څنګه دی څه دې کول څه نه کوې خو خلک زموږ څخه اکثره دا ګیله کوي و یاره خدای دې تباه مکه تا چې و پلانې ته ووټ ورکوئ دا خو یو مقدس یو امانت وي تا څنګه ورکوئ او بیا ته په دې خبر وي چې دی هلته بیا زموږ نمایندګي کولای سي دی عمر له خپل عک راوړلی سي دی هلته دا خبرې کولای سي چې زما علاقه داسې پسمانده ده زما خلک داسې غم ځپلی دي دا کولی سي یا خو بیا مې داسې هم اورېدلی دي چې یو به داسې څوک پکې پاتې کیږي چې هغه به ماسټر ډیګري هولډر نه وي ماسټر ډیګریز هولډر وي بیا به ما ویل چې دا سړی به زه چیرې پیدا کوم دا به ته وایي څوک یې بیا زموږ په دا پسمانده علاقو کې به هم داسې څوک پیدا کیږي چې هغه به د وطن او د وطن سره سره د صوبې سره سره بالخصوص د پسمانده علاقې نو به هم ډېر اوچتوي ډېر مخته به بیایي بیا موږ سوکه په خبرېدلو چې یاره ستا خلک ستا پوهان ستا رسېدلي خلک ستا خو هغه به موږ ته نوره معلوم ولي په دې چې درانه خلک به همیشه درنې خبرې کوي درانه خلک به همیشه درانه ناست دي او پښتانه نه وایي وایي په درنو به درنې په سپکو به سپک یې دا موږ هم اورېدلي تاسو هم اورېدلي انشاءالله غلطه دم نه نن زموږ سره د خپرونې په ځای کې یو ډېر قدرمن میلمه چې زما په فکر او ګمان کوم چې ستاسو په فکر به هم ډیر دروند او اوچت میلمه خدای پیدا کړی دی او موږ ته هم نن دغه میلمه راستولی دی زموږ د خپرونې شان به وي او انشاءالله تاسو به هم دا خپرونه ډیر زیاته خوښوئ ولې په دې چې میلمه واقعی هم ډیر ژورې خبرې کوي ډیر معلومات لري او ډیر دروند میلمه دی دا میلمه زما په فکر د هیڅ تعارف محتاج نه دی سابق گورنر سابق چیرمن سینټ او دا وخت موجوده ایم پی ای دی سید محمد فضل آغا صاحب چې د انجینیر هم دی په دې خو زه نه هم خبر نور به هم ډېرې خبرې سره کوو خو تاسو هم زموږ سره اړیکه کولای سئ زموږ سره تماس نیولی سئ زموږ سره د تماس نیولو شمېره د 0 1 9 2 0 3 2 0 راپورته کړئ ټیلیفون زه او زما درون میلمه ستاسو د ټیلیفون په انتظار یو راځم د میلمه پر لور باندې د ټول در مخ خو آغا صاحب ستاسو په ځانګړې توګه مننه کوم چې خپل قیمتي او دروند وخت مو راکړ محمد صلی الله رسول الکریم اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمین سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم وبحمده استغفر الله نجیب الله خان مننه خوستا او د پاکستان د کوټي د ټي وي د سنټر ده د ټولو د مخه او تا ته او ګرانو لیدونکو او ورېدونکو ته د زړه د کومې سلامونه وړاندې کوم سلام او بیا د دې ټي وي نن زه هریان شوم چې تا ما ته ټلیفون پرون بلکې کنندو راوکو چې ماښام دی او لایف پروګرام دی نو زه خوشحال هم شوم هریان هم شوم چې شکر دی د پاکستان ټي وي یا د نور چاو موږ په یادوم سو چې دلته په کوټه کې یا په بلوچستان کې یو سنټر شته چې د کوټې په نامه دی او هغه ته هم په دا څلورو ساعتو کې یو 15 منټه ورکو چې د دا کوټې او د بلوچستان د خلکو آواز څوک واوري نو نن زه په ډېر خوشحاله یم دا به زما همیشه ګیله وه نو ستا هم ډېر شکرګزار او د ټي وي هم ډېر شکرګزار او دا هیله لرم چې پاکستان ټي وي هم او دا نور ټي وي چې دي دغه هم د بلوچستان طرف تک سترګې راواړي او د دې خلکو په ستون ځان خبر کی او دغه سې لایو پروګرامونه دلته وکي چې ودی ته اندازه ولګیږي بالکل چې په دا سپیره خاورو کې په دا تور غرو کې انسانان اوسي او د کم سوچ ډاکټر انسانان صحیح ده بالکل او ډېر شایسته خبر دی وکي او دا غره غور طلب خبر دی آغا صاحب
دا به موږ اورېدل چې آغا صاحب سید فضل آغا صاحب ډېر ډېر زیات کارونه کړي دي په ګڼ شمېر تعداد باندې کارونه کړي. ته د ټولو مخو ماته دا راوښیې چې سید فضل آغا صاحب څوک دی، د کوم ځای دی، څه کول او مخته څه کوي؟ زه خو یو ډېر غریب سړی یم او زموږ ستاسې کلیو علاقه یوه ده، د یو خوار کلي چې د عجزوی په نامه یادېږي. د هغه کلي هم پلار مې سره ده دی چې د خاندان مې کاروبار د تاشکند د سمرکند د کراچي د افغانستان ټولو، لیکن په هغه غرونو کې زما پلار یو ساده بزګر و، اردو یې هم سمه نه وزده. خو د پلار و د مور پرورش پنځه جمعاته مې د ګنګلزوی په سکول کې پر ټاټ ویلي دي. شان بیا دلته کوچ ته راغلی یو، بیا دوران د تعلیم به مې د ورونو سره په کپړه کې دکان بګاري هم کوله، سیلزمینی مې هم کوله، سبق مې هم وایي. بس الله ته دا منظوره وه، خو احسان دی دغه مشران د مور د پلار د ورونو زما سره وکوي. انجینرینګ مې وکوي، د انجینرینګ بعد مې وکالت وکوي، بیا څو عمر سرویس و، د سرویس بعد بیا څو عمر خپله ستړه وه. بس دا د 1950 څه یو داسې درته د مهربانه نه مهربانان وو چې ورته پامې سو چې سنټر پاکستان ته ولاړم. دوه واره مې هلته تیر کړي دي. په هغه سنټری کې مې دنیا هم ګرده کتلې، د اقوام متحده په جنرل اسمبلی کې په دوه واره د پاکستان نمایندګي هم د بلوچستان په افتخار سره کړې ده. او انشاءالله یو وار شریعت بل په پاکستان کې پاس شوی دی، په سنټ کې، په هغه زما په چیرمینۍ کې وو. نو الله ډېر احسانونه کړي دي، موقع را کړي دي، او ډېر ښه خلکو سره لکه غلام اسحاق خان صاحب، لکه صاحبزاده یعقوب صاحب، لکه محترم مرحوم جنیجو صاحب، د داسې خلکو سره مې، ډاکټر محبوب الحق صاحب الله دې غری کې رحمت کړي، ټول ښه ښه خلک وو چې موږ ته د شاګردانو د اولاد په حیثیت کتل او ډېر څه یې را زده کړي. هغه صاحب ستا تعلیم څو دی او ستا ابتدایي زده کړه تا د کوم سکوله څخه ترلاسه کړې ده؟ ما ابتدایي زده کړه خو پنځه جمعاته د ګانګزوی کې پرایمري سکول و، چې د خاورو منډوانو د یو چا مینه خالي وه، په هغه کې به موږ سبق وای. د چکواله به ماستران راتلل، په مارچ کې به رالو، په دسمبر کې به تلل، دا ماسترانو بیا چټۍ نه کوله. او په اشپو کې د پرایمري سکول امتحان هم د بورډ امتحان کېدی. او بیا دا ځای رالو په اسلامي سکول کې مې اته جمعاته وویل. د اتو بعد مې بیا د نمو د لسم امتحان مې د اتم میاشتې د اتم پاسېدو بعد ورکړی. هغه الحمدلله په فرست ډویژن څخه شپاړس نمبره کم، د ګردو ملګرو څخه مې یو جمپ ووهی، پر مخ ځینې ولاړم. بیا مې اف اس سي دغه ساینس کالج څه وکړه، د هغه ځای پېښور یونیورسټي کې مې داخله واخیستله. څلور کاله مې هلته وویل، انجینرینګ مې وکړ، بیا رالم درې څلور کاله مې سرکاري ملازمت وکړ. زه انشاءالله په فخر وایم چې زه واحد انجینیر یم چې په درې نیم کاله بعد اگزیکټیو انجینیر جوړ شوی یم، په اتلس په شپاړس کال کې. بس بیا هغه هم د بوټو سره حکومت خبرې در لاندې باندې سره پرېښول، بیا پاتې شو. بیا په پنځه اتیا کې بعضې مهربانانو په هغو کې یو راجا اکرم صاحب نومېږي، دلته به ایسي و غری کې رحمت کې خدای یو دوه درې نور. بس دا د سینټ وکې ساته یې پام شو په اسبو کې، دا پیسې مې ایسي دا هم نه وې چې خرڅېدې. د اول سینټ جوړېدی، زه اول سینټر یم په نونس کې چې د برګډیر کوکر او د ضیاءالحک صاحب او د ماشاءالله او د دوی د مرضۍ خلاف راغلم. نو په هغه کې د لورلایي طاهر لوڼی صاحب الله دې غری کې رحمت کې، ظریف مندوخیل صاحب، سرور خان کاکړ صاحب، او څلور بلوچانو و چې نوم یادېږي کې زما خورونه دي، غفور کلمتي و، دا دا څه شي ورته وایي، کریم نوشروانی و، صابر بلوچ و، دغه ماته وټون راکړو، درګورو زیات وټون واخیستل، نه هنځ نه پټکړي، نه پیسه خرڅ شوی، نه خرڅ شوی. تقریبا به نه ویشت کال عمر به مې څه و چې سنټ ته ولاړم. دا خبرې شته دي وایي آغا صاحب خشمیږي ډېر؟ هو، دا پر خپل ځای حقیقت څوک چې درواغ وایي، او درواغزن سړی ته مې بس دا پښتو کې بیا دوی ما په مردار هاډې مې ورته ورک سي که نه، او یا غلط ریپرزنټیشن چې کوي که نه. نور خو زه نه خشم کوم، نه هغه دلته به راهیم، یو غزل اورېدل ول د ما سره ډېر مه کښېنه، زما بس یې. نو که څوک زه داسې یم، که څوک راسره کښېنستو بیا تلی نه شي انشاءالله، بیا به هلته په ساوې پر کندور به لکه د ګیداړو د زرندې ګیداړه پر کندورو به پرت ناست وي، بیا به تلی ها. لیکن درواغ هیر پیر چم پر دې باندې خشم ډېر راځي. وایي زړه به دې نه وي خو رضا به شي، زه داسې یمه، ما سره مه کښېنه، زما به شي، زه داسې یمه. هغه صاحب په پښین کې دې دا وخت
ډیر شکارونه روان کړی دی او ته ما دارو چې دا خلک مطمئن دي کنه دي مطمئن خلک خې غواړي یو هغه سا پر دا ټول پښین باندې رسیدلای شي د زما چې څه زړه غواړي د پښین دپاره دا یو بار خو ګرد پاکستان زموږ تاسې کور دی بیا بلوچستان زموږ تاسې کور دی بیا پښین خو نو زموږ تاسې کمباله ده نغری مې بالکل زما چې څه زړه غواړي چې څه مې کړي دي ګواهي مې دي کړي دروس که څه هم الحمدلله په عربو اروپا مې خرڅ کړي دي د سنټ کې چې ومه په دا دوله سکاله کې په داوس کې چې ومه لیکن افسوس دا دی چې هر څه وکړو هلته ورور څو په خلکو باندې پره نه ده په هغو خوندي نه ده که سکولونو نه ورڅ کړکۍ دروازې ځینې کښلي دي که پر پلو ور تېر شو دغه ګاډ ریل ورته وایي دغه یې ځینې کښلي دي که د سړکانو پلونه دي د هغو خښتې یې کښلي دي که سکولو له ورسو ماسټران تنخواه وړي ماسټران په سکولو کې نشته که هسپتالو له ورسو اکسرې مشینو ډینټل انسټرومنټس پراته دي ډاکټران په کې نشته بس زړه مې شین دی نو چې هر څه وکړم خوشحاله نه یم هر څه چې مې کړي دي ګواهي سملا نه دي کړي صحیح ده د دې علاوه هغه صاحب دا خبره رښتیا ده چې میجر ریټایرډ اورنګزیب بادینی صاحب ته په هغه صاحب ویل چې یاره په کار ده چې دا کار څه وایي ده ورته چې بالکل لبیک علاقه چې ده زما ستا په شریکه ده او زه به د دې علاقې څه یو شی جوړوم دا خبره رښتیا وه چې میجر ریټایرډ اورنګزیب بادینی هم ستاسو شانه به شانه ولاړ دا ما اورنګزیب بادینی د دې د مخه نه پېژاندي صحیح ده نه په دا د پښین په بیوروکراسي ماګه یې کار درلولی دای بدل کړه دا را بدل کړه دا کیسې و دا دونی عمر ما په سیاست کې اوسو د 50 وروسته پورې ما چیرې که چا به څه سپکه راسره وکړم ما به پرېښو مال بس خیر دی دا به څه ورځې تېرې کړي ولاړ به سي منه تا به خوند نه راکوي چې د چا سره ځان په سر کړم که نه نو د الیکشن په دوران کې د الیکشن کې خو نه پورته کښته کېږي که نه زور زبردستی و جایز و ناجایز نو ما به دته ټلیفون وکړي دته ټلیفون باندې ریسپانس به ما وکړي هغه به ډېر مثبت و کنه ټیک ده نو د هغه څه به چې زه خدای کول د دپشن د خلکو احسان دی پر ما باندې الله دې ودی ته به حساب یو زنه ورکړي دا پیټ زما پر وژو راکښې شوی د دستر چې زما رابطه سوله ما په ژوند کې نجیب خان دوه کسان لیدلي وو یو زه دلته چې ګورنر وم دلته عرفان الهي و د کراچي و شاید انډسټریستو پلارې نو دی سی کوټو نو زما دلته هم دغه عادت وزه په انسپکشن ستلم باندې شپه شپه ګڼټې د سیول هسپتال د بولان د ښار هغه به راسره وو ما بل دا نور سمدول سر دفتر مالته یې ورده برابر یو د اورنګ بادې زه وو اورنګزیب بادنی وو دا ما په اسمبلی کې هم پر دې باندې خبره کړې او اوس چې بدل شوی دی زما پراجکټ یا زموږ د ګورو د امپیګانو دی منې پراجکټ په نیمایي کې پاتې دي هغه زموږ د نغري سړی وو درما زیات کاشتمن وو دغه ورنه کاشتمن سړی بل څوک مانه دی لیدلی زموږ د پښین په حواله سره لکه اورنګزیب چې وو مګر ده هم چمره سره وکړي زه ځینې یعنې په خوله خوابده یم په زړه کې خو راباندې ګران دی که نه چې زه ولاړم زموږ په درنا وخت استوم ده ځان عمرې له وکړي جام صاحب چې رالم ماته په اسمبلۍ کې لاپکه ډي سي تمیلې ما ویل دا خو دې شکار نه وکړي کوالټه به توګه مال هماره هی لیکن پښین کې زموږ پراجکټس په نیمایي پاته دي هلته ډېر ښه غټ پراجکټس زما په سین کې ما په مخه اخیستی په پایپ لاین کې دي کنه نو د ده په ملګري سره اورنګزیب پر ما په دغه ګران صحیح ده چې هغه د پښین لپاره ځان وقف کړی وو هغه صاحب د نارینه علاوه د زنانو یا د میرمنو د زده کړو په حمایت کې یې حمایت یې کوي چې بالکل زموږ میرمنې هم تعلیم ترلاسه کړي ګوره دا خو د قرآن عظیم زموږ ته د دین هدایت دی تعلیم پر هر نر او ښځه باندې فرض دی نو هغه خو د دواړو دپاره برابر فرض دی باید چې هغه ټول سهولتونه چې موږ د الکوان دپاره کوو هغه د نجونو دپاره هم وي خو باید چې د هغوی سګریګیشن نه وي ملاپ یې نه وي سره جلا یې شیطان لوی کافر ظالم دی څه وخت سړی ته پرووکیشن ورکړي چې هغه زموږ د شرم او د حیا او د تهذیب او د کلچر او هغه شیان سره ګډوډ نشي تعلیم کول یعنی دفتر کې هسپتال کې هر څه کولای شي خو کې بس هغه یو شرط پکښې دی چې هغه پرده کې به چې پایا هغه زموږ د شرم د حیا چې د اسلام هم ده او د پښتونوالي هم ده چې هغه باونډري کراس دی صحیح دی هغه دا وخت ته د لویز نظام سره مطمئن نه زما دا دوستان چې کله کله دوستان خو نو کله تیز هم دی ډیلا بیلا می وای ډیلا او ته مال بس مکس ته لکه د بلوچستان لیویز د یست ولا کته ولا پراته خبره دا ده چې لیویز نظام خو په انګریزانو په وخت کې په دې د لیویز نظام مضبوطه وو چې انګریز خو دلته ډیکټیټر وو هغه خو د ځان خپل پاره خپل د
دکتاتورشپ یا قبضه ثابت ساتل نو هغه به د مختلف قبایلو د مشرانو سره وو هغه ته به زماره ورکړی وه چې تا ته شل دیر څلوېښت لیویز درکومه او ته به دا نظام د علاقې سنبالوې نو که بغلا وسول سردار صاحب نیولی و ملک صاحب نیولی په بل چا پسې تللی نه نو هغه وخت ډېر مؤثر و په مابین کې داسې پېښه راغله چې نظامونو سره ګډ وډ سو کله به یو سو کله به بل سو لیویز خلکو داسې وویل د مالس خلک بعض اوقات نوکرۍ لپاره راسي وایي ماسټري وایي بیا ماسټري ته پرېږده خو حکمه سا وایې تنخواه اخې ورځي اخې نه یو همدا ووایي یو بل ځای یو بل ځای نو ماسټري خو د پنځوس کورو کلی دی د ټولو کورو کلی د ګورو خانه ور خراب وایي نو دا اوس حک په ساوې دنګ دی نه هغه ټرېنینګ شته نه هغه اصله شته او بل خو اوس پولیس کا لیویز کا چې ته یو ځای تېرېږې بس هغې پنسرې یو مخ ته نیولي دي ای ټلیفون هم نه دی دا خو اوس امر یوازې شته د ګورو په لاس کښې نو ما زه چې کهګه تېرېږم ته وایم زموږ څوک راځي زموږ نو ته څه خبر ته خو زموږ ټلیفونونه په لاس کښې دي هغه ډسپلن نه دی پاتې شوی صحیح ده په لیویز کښې پاتې شوی دی په پولیس کښې پاتې شوی دی په ماسټر کښې زموږ هغه ډسپلن و آداب و ټرېنینګ و د خپلې ذمهوارۍ سره ایماندارانه تور باندې خپل ذمهواري ادا کول هغه زموږ څخه بیا دا خلک ولې داسې بولي چې دا لیویز چې دی دا خو یو قبایلي فورس دی او زموږ د شرم و د حیا تڼۍ به مې الله تړي او د الله نه پس بیا لیویز چې دی هغه په دې کې ډېر لوی کردار ګوره زموږ خو په ډېرو خبرو کښې سیاست را واچو ما ته دی دی کیسونه را معلوم دي د دغه لیویز پترو شوي دي چې قاتل یې برې کړی دي مقتول یې دغه یله کړی دي شرم وایه خو چې دا پولیس له ولاړ شي خو هم دغه زوی مړي به پکښې وي خو دغه زما ورونه ورېرونه به پکښې وي نو بل څوک دي که شرم وایه د پولیس پردې لیویز پردې کښې را کولی د پولیس پردې کښې دې هم را کړي خو زه دا ډسپیوټ کومه نه لیویز دې پاتې شي خو لیکن ټرېنینګ دې ورکړي لیویز دې خپل فورس د ځانه جوړ کړي هغه د لیویز چې کومه ذمهواري او ډیوټي ده باید چې هغه په مېړانه وکړي او د په علاقه کښې امن امان د خلکو عزت د جان و مال د شرم د حیا دا محفوظه پاتې شي صحیح ده آغا صاحب دا رښتیا دي چې ته د وزیر اعظم اډوایزر هم پاتې شوی او که پاتې شوی نو په سنڅو کې پاتې شوی او ته د چیرمین سینټ کله پاتې شوی زه د 1950 کې خو سینټ ته ولاړم 1985 کې ټیک ده او بیا په 1980 کې زه د سینټ ډیپټي چیرمین جوړ شولم بیا په دغه دوران کې د ضیاءالحق صاحب په شهادت ورسېدی غلام اسحاق خان مرحوم ډېر لوی زما دپاره حیثیت درلود په خپل ذاتي حیثیت کښې که نه خلکو به ورسره اختلافات یا به نه وي بهرحال خو هغه یو ډېر غیرتمند مسلمان غیرتمند پاکستانی غیرتمند پښتون او غیرتمند صدر نو بیا هغه ولاړ پرېزیډنټ شو زه چیرمین شوم بیا شپږ میاشتې زه په چیرمین کښې ورسره پاتې شولم که نه نو دا وخت ما دا و ټرېنینګ مې د هغو سره شوی دی زده کړه مې د هغو سره شوی سره د شاته خوا د زما تعلیمي پس منظر سره باوجود چې زه هلته ولاړم زه داسې وم لکه چې زما هېڅ نه زده مګر دا ټول زده کړم د هغو سره مشرانو سره ستا د ژوند یو داسې یادګار لمحه چې ته هېرېی لیکن هغه نه هېرېږې یو خو ذاتي ژوند دی یو سیاسي ژوند دی په سیاسي ژوند کښې زما دوه سیاسي ژوند کښې زما دوه یادګاره دي یو په پاکستان کښې شریعت بیل راغلی و چې دا دې پاس شي نو هغه شریعت بیل دوه کاله په سینټ کښې او وخت ډېر محترم شخصیات و لکه پروفیسر خورشید و قاضي حسین احمد و قاضي عبداللطیف صاحب و مولانا سمیلک مرحوم و نور هم داسې ډېر دا موږ ټوټل چې مطلب په معاشه کښې چې کوم یعنی مذهبي سوچونه و د دا ګردو په هغه کښې دوه کاله موږ سره وشربله دا خبر مې یو ځای ته را ورسوله سهار له چې پرایویټ ممبر ډې ورته وایي بیل به پېښېدی وسیم سجاد صاحب په دا ورځ کښې چیرمین و زه ډیوټي ماښام یې ټلیفون را وکړي ولا هغه جان مجې لاهور له زه ځم ضروري کار را پېښ شو ما په مخه څه ښه دی ولاړې سهار سینټ له زه رالم زما دپاره دوی د خوشحالۍ ورځ وه چې دا د شریعت بیل په پاکستان کښې پاتې شي ویلې پاکستان چې جوړ شوی دی د لا اله الا الله محمد رسول الله په نامه باندې او موږ تاسې مسلمانان یو د شریعت څه غاړه یعنې غاړه اړول چې دي دا په یوه لحاظ مناسب زه د ځان ته یې نه بولم هېچا ته یې نه بولم نو بس دغه و چې بیا انشاءالله د پیپلز پارټۍ د بې نظیرې محترمې غریک رحمت کښې خدای د دې حکومت و اعتزاز چودري چې و وزیر داخله و زه چې په دا سینټ کښې کښېنستلم چې کرسۍ کښې چې کښېاعتزاز حسن که بل اعتزاز چودري اعتزاز حسن اچھا اعتزاز حسن دا اوس چې هم سینټر د دوی نو چې په هلته خو سینټ په چېر کښې چې کښېنستلم هغه تمهیدي شیان چې وسو تلاوت وسو نو بیل مې پېښ کړي
نو دا بل چې پرشر دی یو طرف ته خوشحالي وه بل طرف خو نو پرشر د دنیا هم ډېر و خارجي پرشرونه هم ډېر زما دا د بغله خولې به دلته لاندې پر دا تشې باندې شنتې خو دا بل چې فرسټ ریډنګ سیکنډ ریډنګ ترډ ریډنګ چې اوسو نو ما غږ پر وکړي چې بل په حق کې څوک دي ووایي ها نو په یو وار غږ پورته چې ها بیا مې غږ پر وکړي چې د دې په مخالفت کې دي څوک دي ووایي چې نه هېچا نه وویل نو ما غږ پر وکړي چې بل پاس شو اون بارک مسا په اتفاق راځي سره دا د خوشحالي ورځ او بل هغه د خوشحالي ورځ په کوم ته ده کې د فلسطین په حواله باندې ریزولوشن راتلی د امریکای نو موږ چې دنه نوارلو شانواز خان سدوزیو هغه هلته های کمیشن کې سفیر وو دوې ورځې پر ما تیرې کړلې په های کمیشن کې چې د تبه د فلسطین پاک کې نه وای مال زه خدای سي نسم کول اخر خان صاحب دلته پرزیدنسي کې غلام سره خان صاحب ما سره په ټلیفون وغایوي چې ما خان صاحب چې زه درا لېژلې ما کوم ته دا تاسو خدای سي کول بس نو تاسو کاست نو زه رالم کوم چې رزولوشن رالي ما د فلسطین پاک کې بټن کې شي چې د فلسطین کا کوټ دا بل نه خوشاله وي صحیح نو رخ دا سیاست کو نو لاندې باندې کې شي هغه صاحب په دایو خبره او زما د کتون کو در پای سر نو خلاص و آغا صاحب مرده کشنی و آغا صاحب دا آغا تراو بیا سوکه سوکه خطه دو هم آغا صاحب دا آغا تراو و اس مرد پخپلش پینجر سو خو آغا صاحب درو سو پوری آغا ترا دی دستا دا نزده که دو راز چشده یا با خبر تابل پشتنه وکه تاول دا جون دا زما دا جون دا یاده دو یا با ماشاءالله پروڈیسر سو بای ماشاءالله و بای ماتا بای چیز زما دا مار سر دیر مینو او زما دیر تربیت چی دی زما مور کرده او مېر مور د هر کښنی د پاره یونیورسيټي ده کماندی مندی سي اصل ټریننګ زې اصل یونیورسيټي چې د مور ده د مور غېږ ده چې هغه ټول په معاشرتي ژوند تاپو کې په دیني ژوند تاپو کې نو ډېره مینه مې وه نو زه هغه هم د انجینرینګ سره راغلی یم کال یو نیم سرویس کې دی مور مې ناجوړه شوله پنځلس ورځې د ډاکټرانو سره په احسان وکړي هر څه مې وکړو بس خدای به نه پرېښوله نو چې زما د شادۍ ورځ سولې داره څه ولاړه وه یو هغه م ډېره د خوښنۍ ورځ وه بیا مې د پلار ورځ وه بیا مې مشر لاله چې عبدالخیر سید عبدالخیر نومېده زه کښنۍ لوی کړی تعلیم وشو اوبه دهغه بیا دلته په ښار کې ده کړي دي بیا چې هغه راڅه ولاړې زما په سر لکه منډو چې راغله چې د کور د کلي زمواري ګرد رالې نو زه به نور ځوان وای که دا ولسي غم او د کور غم خوښنۍ زما په سر نه وای راغلی چې آزاد وای داسې په ژوند کې د یو چا پر حال ژړلې دي په ناګور نه اوس کوم چې به راووتم سهار دا کښنیان دا پیسو والا چې به مې راغوښتي وو نو هغه زموږ دلته یو د پخوا خو پیسې د ملټي سکټي څه وی بیا ما د هغه ته ورواړولې د خاران یو بلوس هلته پاتې کښې م ډایرکټر نه مې دی بلایي سي ورته نه م راڅه اعظم صاحب نو سهار به دی ولاړ وو دا کښنیان به ولاړ وو چې ما به دا پیسې مال اعظم جان اوس کو پنځه زره دی وکړه زما اوښکې به پر ما بهیدلې چې به دا خو دغسې ماشومان دي د دغو خو همدغه مور و پلار دي د دغو خو همدغه کور دي زه هم دا غوڅه یم بالکل همیشه په دا ټي وي کښې ناست یم ما یو بله ناشوده به درته وکړم ما ته یو ورځ چا ویلې چې بټو صاحب خو ډېر لوی خدای دی که نه شاهنواز زوی وو و ما ته ویل ستا عادت یو هغه ته څوک مال څنګه ویل بټو چې په لیونۍ کښې وو که نه نو ویل یو ځای په سیند کښې را روان و پر روډ باندې دا کښنیانو ښځې هلته خو دغه کار کوي زموږ خو لا شکر دی هغه ښځې مې دغه ځای ته نه دي را رسولي دا ډبرې ما ته ویلې ویل دی چې روانو به سترګو کښې اوښکې راغلې دوست ویل ما ورته ویل ته خو د شاهنواز زوی یې دا او دا او دا ویل ده ویل زما مور ډېره همدرده وه زه دا غریبان چې وینم په سترګو کښې اوښکې راځي نو ماشومان د ما سره د کښنیوالي سي چې یوه روپۍ وه د ما سره به د روپۍ روپۍ بنچونې را بنچې را سره وي چې بیا دوې سوې بیا د دوو دوو ده چې پنځه سوې بیا د پنځو پنځو ده چې بیا لس وې اوس د لوستو اوس یې دغه دوه ده بس زه چې هر ځای تېرېږم چې کښنیان ولاړې زه موټر ته دروم یعنې دې مطلب دا دی چې ته لاس خلاصه یې لاس خلاص خو نه یم بس د کښنیانو سره مې ډېره مینه ده او د یتیم سره مې ډېره مینه ده او لاس خلاص هم داسې دی فالتو یوه پیسه چې حلال مې کمې خرڅوم لیکن خوار و غریب هغه چې راځي که نه ګسره ستا په ژوند کې یو داسې مینه چې تا کړې لیکن تر هغه رسېدلی نه په هر بابت په هر لحاظ تا که په ژوند کې یو داسې مینه کړې ده چې هغه ته ډېر ژړولی ګوره نجیبه ته داسې زاړه زخمو خیژان را پورته کوي هغه مینه مینه نه ده چې به پای ته ورسېږي هغه مینه مینه نه ده واقعي بالکل نه بس نو پر دغه ټیک ده هغه صاحب دا رښتیا دي چې د پښینه څه
ته واقعي هم لټل پیرس جوړې والله دا مي د ایمان دا الله دې په ماو کې الله دې ماته دونی ژوند راکړي او امين تا دا به خدای ژوند درکړي ان شاء الله زموږ دغه نجیب الله ما ګزټیر کتلې دي په ګزټیر کې د پښین تحصیل په ګور بلوچستان کې پر یو اول نمبر باندې دی د خلکو د لحاظه د لباسه د لحاظه د اوسېدو د لحاظه د کلچر د لحاظه د تعلیم د لحاظه د پوهې د لحاظه د دین د لحاظه لیکن نن موږ ډېر پس تللي یو زما زړه یو ایمان دا دی چې پښین او د پښین خلک بلا امتیاز الله دې زموږ د مابینه دا شان وباسي الله جل شانه په قرآن کې فرمایي چې انما المؤمنون اخوة اول خو د اول ټول مسلمانان د یو ورور په حیثیت کې بیا پاکستانیان بیا بلوچستانیان او بیا خاص کر د پښین خلک دا موږ د سیاست نظر سولو چې په زوی زوی کې زله تقسیم کړو ځان ویم ځای ته رسوو خو په هغه نامو باندې دا زموږ د دین هم دښمني ده او د انسانیت هم دښمني ده او د علاقې او د ولس هم دښمني زما په ژوند کې زه اول واره یو داسې سین وینم چې د ولس نماینده او چې الله رب العزت په خپل هم په ډېر ښه نظر ورته کتلی او هغه نن هغه ګل کتونکو دا ډېره د ستاینې وړ خبره ده ډېر غټه خبره ده چې دی اوس دا وخت چې هغه صاحب تاسو ویل دی چې د په سترو کې وشکې رالی او دی دا ظاهر کړه چې بای د ولس غم می خدای ستا خدای ګو چې زما په زړه کې دی او زه چې څه کوم د الله د رضا لپاره کوم هغه صاحب د پښین خلک ستا سره د غمره مینه کوي لکه څومره چې تاسو سره کوي ولا د پښین خلکو د ما سره ډېر احسان کړی ضروري نه ده چې ورته راکړ بلکې د بلوچستان خلکو زه چې هر ځای ورغلم د دې په سترو کې مې هم نه لیدلی دا ډېر لوی شی د لوی د کشنی د سپینجری د ملا ور ضروري نه دی چې ماته یې راکړي که نه کړه د پښین خلکو د ما سره مینه کړې ده او ماته عزت راکړی دی زه په پښین ویاړ کوم زه په بلوچستان ویاړ کوم زه په پاکستان ویاړ کوم او انشاءالله خدای دې ورځ نه راولي چې د پښین د خلکو به سترګې په ما کښتوي انشاءالله په تاریخ کې که یو ځای ته څوک رسېدلو یا رسېدی د پښین دا پښینګیان به ویلی شي چې زموږ یو سړی پلانیز ګرد ما له د امریکې څخه د خلکو په ټلیفونونو راغلي که نه چې دا د پښین یو سړی دی پښین زما تن دی زه د پښین خاوره حضرت علي رضی الله تعالی عنه کول دی وایي همیشه چې د چا سره ډېر ښه وکړي بیا د هغه د شره زنګوره بس خو نو یو شخص یو څوک اجتماعي نه ده دا خبر هغه خو نو هغه لړمان خو همیشه کله په ګوټو کې راسره وي کله په نستونو کې راسره وي خو بیا خدای ماته دومره برداشت راکړی دی که نه تاسو وایي چې بس د دوی محتاج مه کوئ د دوی د شرم تخلاص او زما په وس نه ده پرات زه چا سره بدي هغه صاحب ما خو نو دونه عمر نه ما به دا خبرې اورېدلې وایي دا د لستوڼې ماران هم نه سبا ستا دا واقعي هم ستا او که ستا نو دا تم په لستوڼې کې مار لرې ما خو نه دی ساتلی خدای ظالمان په ننوځي لیکن بله خبره به نو نه اورېدلې وایي اخلاص چې دی تور مار دی اخلاص تور مار دی بس خپل تور مار سره که زیاته دی مارا مګر وکړه تا څه څه غړې ته هغه سره ټلیفون کال دی وګورې زه په سترګو السلام علیکم پیټو بولان وعلیکم سلام نجیب خان سال خیرت خدای درا ول از ما شایسته ورور د شپلون د ټکو کې راته وې ځان ته معرفي کې سو کا د کم زنه خبرې کوي ملک شبیر کاکر د میزي اډیس خبره کوم خدای درا ول سوې کاکر صاحب د دې درانه ملما پاکله درانه ملما په ګرل پروګرام وخت خو کې او د دې اغا صاحب تزه شرغلاس وان پیټیو بولان کې او د دوه خدمات چې کم دی مشته د شي چې د وکړې دا څه د کړې د پښین د فاره زه دا خواست کوم چې زموږ په کلابلا کې هم دا رنګه لیډر یا دا رنګه ښه سوچ والا سړی پیدا شي چې زموږ دا علاقه هم دا رنګه کې لکه هغه صاحب چې په پښین کې کوم کومک دغه شروع کړي دي نیک کارونه شروع کړي دي باید چې په کلابلا کې هم دا رنګه یو سړی راپورته شي که هغه داسې پاټۍ سره وي دې وکړي چې داسې پاټۍ مادي دا وي چې د کلابلا خدمت وکړي او دا هغه اساس زه دا خواست کوم چې خصوصي به ته دعا کوې چې کلابلا د داستړو د بدو د دې ښکار د دې سخلاص شي او بل نجیب خان زه دا خواست کوم تیته دا پیټیو بولان ته چې موږ ځوانان ته هم دا رنګه موقع راکړي چې موږ کوم خیالات دي کې په والا باندې د امن په والا باندې د ترقی په والا باندې موږ کوم سوچ دي کوم دغه دي چې هغه موږ تی سره شیر کو ډیره زیاته مننه وای ستا سره مې مینه د لتا سره مې زړه لګي ته څنګه ظالمې چې له ما سره دې نه لګي در بلې خبرونې پورې به موږ تاته اجازه درکړو انشاءالله په روانه خپرونه کې الله مالک دې سره کښې بنو نه وایي وایي که الله ته منظوره وه ملاقات خو هره ورځ بیا کېدلی شي هغه صاحب زموږ خو شکر دی الحمدلله په پښین کې نه بدیانې شته
دل خبره ده چې تعصب ډیر زیات دی، یو در بل سره د پښو راکشي، یا کله بلا کې دا بدی ورځ په ورځ سره زیاتی، داسې مسیحا به نسي پیدا چې ختم یې کړي. یوه خبره خو دا شفیع جان چې وکړه، دا دا څرنګه لیډر، خدای دې د ما لیډر نه جوړ کړي، خدای دې د ما خادم جوړ کړي. خادم او دا خدمت دې خدای د آخرت توشه جوړه کړي زما دپاره. آمین. نو د پښین خلک خدای څه ویلي، لکه د ګور چینجان نو ته وایه چې بس ټوپکونه په لشکر لشکر راوتلي، په هر کور کې خواشینې ده، په هره دروازه کې خواشینې ده، په هر کلي کې خواشینې ده. دا جلا خبره ده چې دارنګه به مځله وژلي نه یي. هلته چې وه هغه قبایلي سلسله وه در ډېره حده خو سړه شوې ده، خدای دې نور هم سړه کړي، کوشش خو پکار ده. آمین. پخوانی ایډیشنل چیف سیکرټري ډاکټر عمر بابر صاحب ته د مینې او د خلوص ډک سلامونه، او د ګلستان څخه نسیم ترین رور نور زمر داسې مینهناک ورونه صالح ناصر صاحب ټولو ته زمر د خوا هم د مینې او د خلوص ډک سلامونه. هغه صاحب یو ډېره معصومانه پوښتنه زده کوم، کله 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 چې پریشا دې زړه یې، هغه سړي زړه در مات کړی دی؟ داسې را مات کړی دی چې تر اوسه په ګریوان کې تو کوم څه لپاره دې ورته وویل. ښه، یعنی چې تا د چا سره سړی جوړ کړی دی، هغه زړه در مات کړی؟ دغسې ده، په دې چې دا لاس غځونکو خو ډېر ګران کار دی، خپله مجبوري چا ته بیانول خو ډېره ګران کار دی، مطلب بیخي به خپل ایګو ضمیر در پښو لاندې کوې. خو زه کله کله ملګرتو وایم خدای د نامرده محتاجۍ وساته. نوامین د نامرده محتاجۍ، محتاج خو موږ ګرځ دی، نو په دا محتاجۍ کې په ژوند کې زما دوه درې ټینګ ملګري چې شاید ما در خپلو حصولو به هم لږ ډېر قدم د دوی لپاره اړولی، لیکن زما د مجبورۍ پر وخت یې ما ته دغسې جواب راکړی دی چې در اوسه په ځان کې تو کوم چې دا نه ورته وایي. یعنې د راز صاحب شعر خو بیا بالکل سل په سل صحیح دی، وایي څوک د چا د غم نه مري دروغ وایي، ما ته ګورې ستاسو وړاندې یو ثبوت مستخد. بس هغسې ده. اچھا، هغه صاحب ته هم په دا نه پوه شوی چې پروګرام وخت څنګه پای ته ورسېد؟ او نو په څه پوهېږو چې تاسو سره ناست دی، او بیا د زړه زخمونه چیړې او د ولس دردونه بیانوي، نو دا خو چې در سهار سړی لګیا نه پستړی کېږي. دا ستا مینه ده، او موږ ستا په راتلو باندې زموږ خپرونه ډېره ښایسته شوه. هغه صاحب زړه مې دا غواړي چې ته زموږ دا خوندو مندو او دا زموږ عزیزانو قربانو وروڼو ته یو ښایسته غوندې پیغام ورکړې. زه خو به دغه ورته وایم چې هېڅکله دا سوچ مه کوئ، دا رای مه وهئ چې دا کار زه نسم کولی، زما دا وسایل کم دام کم، همت کوئ خو د انسان سره دوستي کوي، د خدای دوست د هغه وخت سره څوک نسی جوړېدلی چې د خدای د مخلوق دوست نه جوړ شوی. په مخلوق کې هندو او سکو عیسائی او هر څوک راځي، د خدای د حیوان هم راځي، په ادم کې د خدای د مخلوق دوستي کوي، د خدای د رضا د پاره کوي، هر څه چې د چا سره کوي صرف په دغه کوي چې الله پکې راضي شي. او ښه نیت ساتي، د چا په ښه مخ باندې کېږي، د چا په غم مخ خوشاله کېږي، او د ګردو به تر دا د خپل اولادونو ته تربيت ورکړي، دا لوی د جنت دروازه دغه د چا اولاد سره تربيت کې ماشه ته سو. ډیره زیاته مننه هغه صاحب ستا پر اتلو، خدای ستاسو موږ خپل هم ډیر درانه سو، او دې فن دی وکي. ډیره زیاته مننه ګل کتونکو، دا قدرمن هغه صاحب چې ډیر شایسته ګټوري ژوري او معلوماتي خبرې نه یوازې ما پرې در تاسو پرې درور سوالې، خدای ګوچ دې لمحه د پاره زما فکر بلی خواته ولاړي. زما فکر داسې ولاړی چې یار زه خو واقعي ډېر ناپوه انسان یم، زه واقعي ډېر ناڅیزه یم، په دې وجه باندې ناڅیزه انسان یم چې ما در اوسه پورې هغه خلک نه لیدلی. ما که څه وخت تیر کړی دی، زما په نظر دا ما اسې تیر کړی دی، ما خو اوس پوهان ولیدل، ما خو واقعي قابل خلک ولیدل، او د داسې خلکو سره ناسته کول پکار ده، د داسې خلکو سره ډېر څه سړی اخیز کولای سي، د داسې خلکو سره مینه کول پکار ده. اور دې واخلي زما په فکر، زما په نظر هغه خلک چې د زړه او د خولې خبره جلای. ځکه خو یو شعر په یاد سو چې وای، رب رحم درنه غواړم د انصاف قابل دي نه يم، رب رحم درنه غواړم د انصاف قابل دي نه يم، که انصاف په حساب کتاب نو حول در ځخې زم. در بلې خبرونه پرې ومانه جب ترين تراکه اجازه، په لوی خدای مسپارم، د لوی الله په امان.